موږ ولې موږ خپل د پښتنو لپاره چې خدای پاک او صرف یو خواهش دی هېڅ نشته چې الله پاک دا پښتانه یو شي پښتانه خدای پاک دا یو شي په ایمان یو شي په غیرت یو شي په پښتو یو شي چې خپل د بچو لپاره هغه حق موږ وګټو چې کوم نورو قومونو ګټلي الله پاک وایي ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم الله پاک وایي چې بهتر د هغه کام حالت قطعا نه بدلوم چې کوم پانس خپل حالت بدل نه کړي ډېره مهرباني ډېره شکر ډېره مننه د مختلفو ویلیج کونسلونو راغلو مېلمنو السلام علیکم ملک ظهور ته زه دړو د کومې نه هرکلی ویم او حاجي صاحب ته او ارباب صاحب ته د ده تعارف کوم چې دا یو داسې انسان دی چې دی په خپل ویلیج کونسل کې هر یو بلدیاتو سیټ ته ودرېږي نو په ده موږ فخر کوو دی انه په حاجي صاحب کېږي دلته څوک کاغذ نه جمع کوي ګرانو ملګرو شهید بشیر بهلول صاحب 14مه کلیزه مناویږي ټولو ملګرو ته به مې دا خواسي چې څنګه د ملګرو تجاویز ورکړه د رنګ روډ نو انشاءالله ښه په ګڼ تعداد به ځو او انشاءالله موږ به ښایو مخکې بسونه ډک بوځري ارباب صاحب ته پته ده او انشاءالله بیا به هم بوځو چې دا برسي ده شهید بشیر احمد بهلول د هغه خدمات د چانه پټ نه دي هغه چې څومره قرباني ورکړې ده د خاورې دپاره د وطن دپاره د پښتنو دپاره زما په خیال نه مخکې څوک چې هغه قرباني ورکړي او هغومره خدمات وکړي نه اوس څوک شته او نه به بیا څوک پیدا شي